بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. په دې ننني لیکچر کې به مونږه ایم اس ورډ 2007 د آفیس بټن په باره کې یا د فایل مینو چې کوم ټولز وي د هغه په باره کې تاسو ته ښایو. نو په هغه کې د ټول نه لومړی دی زموږ سره نیو کمانډ یا نیو ټول. through the new tool we create a new blank document or template. د نیو کمانډ په ذریعه سره مونږه یو خالی ډاکومنټ یا ټمپلیټ تیارولی شو. ډاکومنټ دې ته وایي چې بلینک ډاکومنټ دې ته وایي چې په هغه کې زموږ سره څه لیکل وغیره نه وي شوي، او ډاکومنټ چې کوم وي دا زموږ سره د ډېر شي پیجونو یو کلیکشن چې په هغه کې به یې مونږه لیکل کوو. او ټمپلیټ چې زموږ سره کومه دی دا یو تیار فارمیټ وي د لیکلو لپاره. د دې شارټکټ کی زموږ سره دی کنټرول پلس ان. د دې نه وروسته زموږ سره دی اوپن کمانډ یا اوپن ټول. with open tool we can open a document which is already created. د اوپن کمانډ په ذریعه سره مونږه یو د مخکې نه تیار جوړ کړی شوی ډاکومنټ په آفیس کې ایم اس ورډ کې کولاولی شو چې هغه زموږ سره د مخکې نه جوړ شوی وي، تیار وي. د دې شارټکټ کی زموږ سره دی کنټرول پلس او. د آفیس بټن بل ټول یا کمانډ زموږ سره سیو. with the help of save command we can save our work permanently in computer memory. د سیو کمانډ یا ټول په ذریعه سره مونږه چې زمونږ کوم کار وي په ایم اس ورډ کې هم کلی وي هغه مونږه محفوظ کولی شو د کمپیوټر په عمرۍ کې مستقل طور باندې. او د دې دپاره د شارټکټ کیز چې کوم دی هغه کنټرول پلس اس دی. د آفیس بټن یا فایل مینو چې زموږ سره بل کوم کمانډ دی هغه دی سیو ایز is work to save a copy of the document in a new location, drive or folder. name, file format. د سیو ایز کمانډ په ذریعه سره مونږه د مخکې نه یو کولاو چې کوم زموږ سره ډاکومنټ وي په ایم اس ورډ کې هغه مونږه په یو بل نوي ځای کې ډرایو یا فولډر کې په یو نوي نوم سره او په یو نوي فایل فارمیټ سره سیو کولی شو. د دې دپاره شارټکټ کی چې زموږ سره کوم دی هغه د F12 کی ده. اوس راځو دا پریکټیکلی مونږه ګورو چې دا څنګه کیږي. راځو او ایم اس ورډ اوپن کوو. کله چې موږ ایم اس ورډ اوپن کو نو په دې کې د مخکې نه یو ډاکومنټ کولاو وي. موږ غواړو چې موږ یو بل نیو ډاکومنټ راولو. د دې دپاره به موږ دا ډاکومنټ شی کو کلوز کو. نو را به شو کلوز ته او دا به شی کو کلوز کو. زمون سره اپلیکیشن اوپن دی خو دې کې څه ډاکومنټ نشته دی. د دې دپاره به موږ لاړ شو آفیس بټن ته چې موږ پکې یو نوی ډاکومنټ شی کو اوپن کو. په آفیس بټن چې کلیک وکړو زمون سره به نیو وي او اوپن وي. د نیو په ذریعه سره موږ یو نیو ډاکومنټ شو کریټ کولی او د اوپن په ذریعه سره د مخکې نه موجوده چې زمون سره یو ډاکومنټ هغه شو اوپن کولی. نو موږ راځو نیو ته. په نیو سره موږ یو نیو ډاکومنټ شی کو کریټ کوو. نو چې کله موږ په نیو کلیک وکړو نو زموږ سره دا وینډو اوپن شي. نو د دې په ذریعه سره بلینک ډاکومنټ د دې به کلیک وکړو او بیا به راشو کریټ ته. کریټ به پسې کلیک کړو زموږ سره به یو نیو ډاکومنټ اوپن شي. نو دې کې اوس موږ لیکل کولی شو.
راځو اوپن کمانډ ته. د اوپن څه کار دی؟ د اوپن کمانډ دا کار دی چې کله زمون سره یو ډاکومنټ وي او هغه مونږه ایډیټ کول غواړو یا هغه کې ایډیټینګ وغیره کول غواړو، هغه مونږ په ایم اس ورډ کې کولاو. دا لپاره به مونږ راشو اوپن ته. په اوپن چې کله مونږ کلیک وکړو نو زمون سره به فایل ایکسپلورر وکولاو شي. نو دا به په دې کې به مونږ دا ورته ورکو چې کوم ځای کې زمونږ فایل پروت وي هغه ځای ته به مونږ لاړ شو. نو زمون سره په ډیسکټاپ باندې یو وړ فایل دی چې دا کې مونږ کولاول غواړو، نو په دې به مونږ کلیک وکړو. د دغه فایل نوم به راشي د فایل نیم کې او اوپن به پسې کلیک کړو، نو زمون سره به څه شي؟ دغه فایل دغه ډاکومنټ کولاو شي. نو چې کله دغه ډاکومنټ کولاو شي نو دغه کې بیا مونږ ایډیټینګ یا ریډ کولی شو. د دې نه وروسته زمون سره دی سیو کمانډ. سیو کمانډ چې کوم دی دا کار دی چې کله مونږه دا کوم ډاکومنټس دی په دې کې مونږ څه چینجز وکړو، ایډیټینګ پکې وکړو، لکه مونږ به ترې دا کټ کړو. اوس دا کوم ایډیټینګ چې مونږ وکړو دا چینجز مونږ په دې ډاکومنټ کې راوستو. اوس مونږ وایو چې دا پکې شی مونږه سیو کړو، محفوظ یې کړو، دا ډاکومنټ په دې حالت کې زموږ سره څه شي؟ پاتې شي. نو مونږ به راشو آفیس بټن ته او سیو ته. د کنټرول اس سره مونږ شو سیو کولی، د دې سیو سره هم د دواړو یو کار دی. نو مونږ به سیو پریس کړو، دا مونږ سره چې سیو شي. د دې نه وروسته دی زمون سره سیو ایز کمانډ. د سیو ایز کمانډ دا کار دی چې زمون سره کوم دا ډاکومنټ دی دا زمون سره هم په دې ځای پاتې شي او د دې یو بله کاپي جوړه شي. نو په سیو ایز چې مونږ کله کلیک وکړو نو مونږ نه غواړي د دې نیو چې کوم مونږ کاپي جوړو د دې نوم مونږ ورته ورکو چې د دې کاپي نوم چې دی ASDF، داسې دا نوم ورکړه او سیو یې کړه. هم د دې ډیسکټاپ باندې د دې ABC ډاکومنټ خواته او سیو. نو دا زمون سره یو بل ډاکومنټ کریټ شو په دې نوم سره او په دې کې اوس که مونږه چې ایډیټینګ چې لیکل کول غواړو نو مونږ شو کولی.